بچي دي من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين معزز علماء الكرام عدد الاجتماع حاضرين المسلمان الذكرون ننبري عظيم جامع مسجد کے یعنی مسجد دیر بالا اگه که تکم مدرسه در مدرسه تحسین القرآن داغی مدرسه در دیما شمان و بچو ختمونه دی استاس و مخی ختمونه شو در اگه بچو در ختمونه در قرآن شریف پا خوشحاله که داغی محتمم سیب مولانا قاری محمد رفیق سیب و قاری اشفاق الرحمن سیب اغیی دا اجتماع جوڑا کرده اولم دا اغیی پا دعوتو بین خصوص دا خبر دیر گران قدر محترم رور حضرت مولانا سجاد سیب دی پا خواهش و دعوت دلتا حاضر شد علماء کرام خود زیاد تشریف فرما دی و بین خصوص دا دیر دا غٹ مدرسه دا اغیی محتمیم سیب حضرت مولانا باور خان صاحب دی دمجدهم او نور گرش میر علماء موجود دی او ما بل دی او آدم کلی دا نو مرگری موی چه مختصر یا بسرو ٹکی دی دو موسرا دی کار کنی دا دما رو بی زن نری دی جمعت تا دا سوزر مخ کی بار داری او دیر مالا تا ملات للم رو بی زن نری باب بام را گری او یو سیز در تا در محسوسون او پاقی در جات خوشانه از دا محسوسون کستاسو در خلقو دا علماء سر ری رضیات امینه دا دا محسوسون یا بدین هم دا صفت نلگی و چه در عظم در دکانون دا خلقم بار راوتی او ری رنش میر که ما تسکلی مشی وی او دین هم خبری کم چه در ما بیانون هم دا بچی و دا مشران اولی نو دا علماء مینا و علماء سر محبت دا دا ایمان نخدا او دا دا دی خبر جواهی دا استاسو الحمدللہ دا علماء سر او دا دین سر او دا تبلیغ سر او دا قرآن سر و رسول نصر انشاءاللہ مین اشتا رو الحمدللہ او بیاد دی وقتی دیر خلق جی عقیم لکی مختل کاروبار کی جائز کاروبار کی دیر خلق ملگیئی غیبہ پر گناہ کے لگیئی سود بچائی دیر خلق پر غیبتو نہ کئی دیر خلق پر روح سدوں کی مصروفی اوستاس پر روح کے پر رب دعوان چو جناب بچو چاہی مسجد تا او دی بچو سر بکین اللہ کی کم قرآن دیکھنے دے او دی ملیان و سو خبری بہورو شروع استاس پر لکی دی مجلس تا مینہ دا اللہ آجو دا سا
ستاسو لکه راشب الله واجب دا لري خبر نه خلا ستاسو الله واخه ټول وه الحمد لله خدای نه وې خو خدای په دې تنه وې اوس الله واخه دې تنه نه اوس ته یا لکه پر دې په الله چې مقلب القلوب الله ورونکي مصرف القلوب لو بدلونکي الله دې ستاسو په لکه الله واجب دې مات تا ورل چې مدرسې ته ورنام دې مولایانو د دې خبرې وو او د دې په ټیو په خوشاله کې وو موږ به وو نو خو دې پاک دې امین امین چې تاسو په دې باندې او د دې اجر او برکت ته الله تاسو ته نصیب امين ترونو مختصر د دې موقع په مناسبت ته یو خبر وو ادا چې په مخز مکه د دې بچو نه چې د مخکې ناستې قرآن یې زده کړی او د عالمانو د حافظانو نه غوره مخلوق ولې بل نشته دا خدای ته ډېر ګران دي دا ولې الله ته ګران دي ځکه دا د خدای پیغمبر فرمایي زینب حضور پاک فرمایي د حدیث په رڼا کې درته وایي اشراف امتي حملت القرآن و اصحاب الليل اذا ما امت کې بهترین څوک دي اشراف چې پیغمبر ته خوښ دي او اشراف وہ لوگ ہوتے ہیں جن پر رسول اللہ مبارک ناز اور فخر کرتا ہے کہ اللہ رسول پہ فخر کرے داغ وقتی اگر بہترین خیری حملت القرآن الخلق دی کہ پسینوں کے لئے اللہ قرآن روتے سینہ کے قرآن روتے او اصحاب اللیل اذا شپے پاسی خلق دی او دی اللہ کا بسر گو سر گو جاری داد بڑا لیلہ تا قرآن او بلده رسول الله مبارک فرمائی حضور پاک ده نوه تبی عمر مبارک حدیث ده تمامه سفرمائی لو جعل القرآن فی احامل کدا قرآن که انسان پر سرمن که بنشی او ده حافظ کی ثم القی فی النار او بیادا انسان در جهنم اور تخو غرزیگی محتر سوریگی بنا مجھے کم انسان دا جہنم اور نسو دائی داغن بہترین تمگینے شی اور رسول اللہ مبارک فرمائی جنہ میں اغسر فرمائی ان اللہ یرفعو بہذا کتاب اقواما ویرفعو بہی آخری مشہور حدیث تے کہ عزت رفعت بلندی شان شوکت بالائی دا دا چالا دا قرآن دا مخل او پستی او زلت دا قرآن دا مخلی مجھے سوپ دا اللہ قرآن سر محبت و مینہ شروع کی معزز شو او جسوس محبت نکی زلیل شو حضور پاک فرمائے او مشہور حدیث دیتا سو تسکول پدے دی والیون خلق لی کلے لے خیرکم من تعلم القرآن او علمه جسو بنت قرآن خیر یاد بلنے ازدہ کئی دا پتا سو کی بہترین دی دا ٹول خبری فی ماہو کلے دا میں دچا ہو کلے محمد مصطفیٰ قلو اے صلی اللہ علیہ وسلم زمان خلق کے اسوال کے دو سوال کی دا گئی دو سوال میں جواب دا سکو ویدے مولیان سوک لے او دے مدرسو سا پورے سوک لے دی سوک لے دری دا سے مثال لے لگا یو سری دووے کیا را دا دیوار کو سپین نرے یا دووے کہ مانا دا خوروز نر دا خوشپا دا نو دا بوتے چی کار کیا یہ ستاستر کے رنگی تولا دنیا کہ مون گورو نمون تروس کاری مون تسپین کاری او تا بیر وقت نه او دا سپین نه ری پتا ولا کې د جستا سترګې کمزورې دي یا نظر ښکنه او یا به ته ډاکټر نه نام کې خپل نظر یې حل کړو دا په مثال دی چې مولیا نو څوک نه دی خلک ویل کنه ګورا مولا څه کوي دا د دوو درېو قاریانو مولیانو دا به چې به نه کړه دا د مولا کردار او جنن ستا په دیر کې دومره حافظان دي چې تاسو به اوس نشمیره دا د ملا کردار دی نن ستا په دین کې دومره عالمان دي چې ته به ونه شمیرې دا د ملا کردار دی او چې دا ستا ښکلې عقیده ده او دا ښکلې عمل او دا اخلاق او ګیرې قسم په خدای دا د علماو کردار دی دا مو اچه علماو څوک کړل وایي تاسو خو ډاکټر پیدا نه کړ مې ډاکټر په زما کار نه په میډیکل کالج کار دی وایي تاسو خو انجینیر پیدا نه کړ مې دا انجینیر پیدا کول زما کار نه دی دا خود انجینئر یو مشته کار دی دا دې خدا سے مثال دی لکه یو سړی دی او دا دکان کوي او دا دکاندار لور شي
او د وستا خپل فريده د دکان ته چپل کړي خاصه تاسو ډاکټر پیدا نه کړ او دې کار کا تر چپل نه دی او سپله راځي په خپل کو زما د ډاکټر احساس وسو بل لور چې هغه تیل مالو چې چيني خرڅي او ته ورته کاکا جی لا دې د دکان ته وې او دا نه مخ کې دي کو نو تاسو یو ډاکټر انجینر پیدا نه کړ او وي کاکا کمالګه دې په کاري کټوي کې نه راځي دا په چینی دی پکاری کې دره ده په دوی لا باندې ګرمي دی پکاری کې دره باندې خاص ده دا خو نه ما کار نه دا خو نه چا کار نایا ورشه نایا او نایي ته چې ستم دلتا نه تو کې اټلا دې ټول دې کې نم کا نو تاسو په ډاکټر او انجینر پیدا نه کړ او وي کاکا جی که سر دې بي بي کې نه چې دلې اخره ما خو دا کار دې دا خو نه ما کار نه دې یو کار مې کړو ستاسو نه کده ما نه سنت کړو سنت پہ جانا کیا نا ختنا سنت بھائی ختنا سنت پہ جانا کیا سالی کا نماز سنی کا سنت کرے ستاپلا نماز پلا سنت کرے اب بتا کہ اسے کمی بھی رہے نماز دارا کار نماز دارا کار ڈاکٹر پیدا کر خود ما کار نہ دے یہ جیری خود ما کار نہ دے نمو مولیان ساتھ اگر سالے کی مو کچھا دستانا نبیلی شروع نکاو نم دادت ہے الحمدللہ نو نو ته سو کوئی دا ڈاکٹر پیدا نہ کو نو تو میڈیکل کالج والا تو مال تم دا خبر کڑی دی میں تا مولا پیدا نہ کر کہ مولا ستا سو کر یہ جیرے جو نو تے دے دے راجے وے تا ہو عالم پیدا نہ کر یہ ستا سو کر دے گورا تمی دا ستا سو کر دے الحمدللہ من بخفل کال کے خود کفیل یو من ستا سو پر دیر بالا و دیر پاہی پر زلہ کے مسئر پالو دیر بالا کے موائیو دمرا عالمات پیدا کر کے دینا شمیرے لیے دومره تاریخ پیدا کړی دی نن میره لري نشي زمون یو مولا یو مولا د دې خیمه مولانا الیاس رحمت الله علیه کدا د دیوبند بچی دی او د شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه شاګرد دی هغه دومره خلق د بسترې په وګړه کې دی ویل کوم د شوه ان شاء الله هغه دومره خلق د هغه په برکت د کفر نه اسلام ته راځي دا کش میره لري نشي دومره خلق ګیر پر خاو دې مونږ نه شو ورو کړل قسم په خدای کې ته شمیر نه شي او دومره خلق په کوسو خوار وار کړل او د خلق په استاو په دې ته به ونه شمیر اده مولا برکت دی او ستا په جمعه کې چې کوم تعلیم کې کې د فضائل اعمال او هغه څومره تعلیم کې کې په هر جمعه کې تقریبا کېږي کې نه کېږي دا چا لیکل دي دا مولا صاحب لیکل دي مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه دا د مولا کې زه په بابان دې ته هلتا څه دا د مولا خیر دار ہے چې مولا سره کړی وي او ستاسو تر یې پټی دي او لاندې دي نو مال دا به علاج کرا دي مونږ خود کافی دی الحمدلله زړونو بلا اوره ستاسو چې په ډیګری اخلې په سکول کې کم فاز ہے امریکا ته پی ڈی کو ایم ایس کو یا زه په کمپیوټر ساينس کې پی ڈی کو یا دې کې غټه ډیګری کوما نو یا په فیاسیس کوما یا مرسی پی کو یا غټه ډیګری اخلم نو د لندن ته دی او امریکا ته دی او بار دنیا ته دی دا څه نه او ستار غټ د فوج او د پولیس افسر چې دا نه نورم ترقی غواړي نو وی ال یو کورس دی ادل ته نه کیږي ال ته بلار شو هغه کورس وو کو نو رابه شو دا څه نه او ایم بی بی ایس دلتا پورا لکیگی نو چینا تا بلار شو نو انتا بیم بی بی ایس وکم دا سیدہ کنا دا او الحمدللہ زمان پا دین او پا مدرسو کیا پا علم کے پاکستان خود کفیل دے دا دے دے خلق دا اعلا تعلیم دا پار بار تا ندی دا بار خلق برا لیو پا پاکستان کی با قرآن سنت دا کے انشاءاللہ تا دا مان کار من پل کار کی کامیاب جو الحمدللہ من خود کفیل یو ہاں کہ تبہ جستا جو خلق کی ولیین و نستیت یا مصر تا اگا سے برکت لدی دلتا سے کم علم دے پٹول دنیا کیا گا علم الحمدللہ نشتا دلتا دا بار دنیا خلق را دی او علم حاصل ہے دلتا دا بار دنیا خلق را دی رہ بڑتا او دا دعوت چل دکی الحمدللہ من خود کفیل یو دا خود پفادا او تبیا میں مدرسو سوک لن زدہ ڈاکٹر عزت کو کہ ڈاکٹر نی او زمین لاجونے کی زبر ہو جب ہونے نی سم او زبر ہون ضرور ہے زمان انجینئر دیر قدر تم دے انجینئر او ولی قدر تم تاسو تم بیما کہ انجینئر نو دا سورنگی مالا نوی بستے کہ اترال بسونا لرے دا سڑکی نوی جوڑ کرے دا بسیم دلتا را رستے نم دا بلدنگ بسیم جوڑے دے زدہ سینستانم قدر کو کہ سینستان مالا میدائیل جوڑنے کی او مال اتم بم جوڑنے کی وہ دشمن انڈیا میں نن خوری لا خوچ انڈیا یری کی خود دا بسید نہیں یری
زده فوج قدر قوما بدا ما فوج نوی اعلا فوج بدا ما سرحدون و سیاسات داری نن بدا دشمن فوالرم زده پولیس هم قدر قوم که پولیس نوی دما امنوان بچه را وستا زده سکول دا استاز هم قدر قوم دما بجود دا دوٹی کی خیلی زده کالج دا پروفیسر هم قدر قوم زده دی دنیا دا دی دکاندار هم قدر قوم که دما اولو تاجت شنو دی مال را پیدا کیو پا میرا خرس کی زده طول دا قدر و احترام قوم دما رونو دا طولی او دیتا دا پاکستان نه دا طولی دنیا آلی دا داکتران انجینیران تاجران ورپسې دا وزیر اعظمان وزیر اعلاګان او د دنیا دا کارخانهدان یو ځای کا قسم په خدای که د خدای مریض د دې ماشوم حافظ د خپې دوړې ته ورسېږي سبحان الله ما دا پیدا کړې مولانا مولانا رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه او دا حدیث درس کوم طالبانو ته او کتابونه خواره پرته دي او هلته ناستې دګې استاذ کې باران چې باران شو طالبان خو منډې کړې او کتابونه یې بچ کړل او کتابونه یې ټپ کړل د استاذ ته نه ګوري چې استاد هم یوازې پرېبول زمونږ دا طالبان ګوري چې سره ډېره زیاته مینه کوي دومره محبت چته د کالج او د سکول سټوډنټ د خپل ټیچر نه کوي څومره چې زمونږ دا سټوډنټان دا طالبان زمونږ د استادانو قدر کوي ډېر زیات قدر ډېر احترام دی په دوی کې زمونږ لاسونه زمونږ ښکلی مونږ سره سپلای ګرځئ د جدید دراج د خپل شاګردانو نه ټول تاویږي را تاویږي خوښ یم دا نن یار استاد خو زمونږ دا طالبان لږ مست هم دي یار ګورې خو په دې ایمان دا لږ مست هم دي دا یو ځل یو بابا په جومات کې ناست و چغې به یې والي وایي خدایه په ما جبرین پېښ کړې چې ما جنت ته ورسېږي هغه په دې نه پوهېده چې داسې کې خدای نوم یې جان اورېدلې خدایه جبرین پېښ کړې خدایه جبرین چې ما جنت ته ورسېږي نو طالبان جومات کې زیرا دی یو بابا د خدای خاطر او کوم نور د تاسو جنت ته ورسېږي خدای په دې راسې وی په تاسو کې کې او هر وخت به جبرئیل هغه خدای دې امر نشته طالبان موږ له خوبه مو وستو او د ګیتار نه دې مو وستو دا څه په مصیبت سره یو طالب پکې وانکار مونږ په کوټې ته ورسېږي شپې او پرې راځه تا او پرې دې په کاله ورکړه وی بابا جی وی ها وی د جبرئیل راغلی ما او تا جنت ته بوزم سوال دې قبول دي وی کوم دې وی بار ولاړې ګروزا و دې په منډه ورورته تا دا یو تاسو ما تاسو وې دا چې مو دا دې ما په سر راغی کران دې اوس په جنت ته بوزي وی کوم دې وی د بارې ما او دا پړې مې د ښکته ته کې مړې ته ورواچا یو چټ باندې جنت ته راسو او ساده سره پړې مړې ته ورواچا ای ور به چاو تعلیم بر راه کو او چې دې میسته کنا او بابا په دې مدار خو بدل نه چې جبرئیل دې نه نه دې پکا ای جبرئیل د خدای خاطر او کما دې نه دې پکا مرم سامي و دي چې طالب په چې جو سو سړی ختميږي ما خپل یو پر او بده شر پات کو منډه کړې چې منډه کړې دروازې باندې نه نه خدای ته وی وی دروازه بند نه کړې جبرئیل راغلی دې سره جنت ته کوي مستی دمو ما دالو مو معنی کې طالبان دوه ډوډۍ به ته ملاوي دي سو وا هغه کله په وړل شي دي کنه مو خو نه منه شو کوله کوي اغي د خاصو دی ګو مونټمن ته مونټوي سه ما دی راځي د خاصو ګو باندې کې دي کړو چې درې کا وې درې نه کا یې درې کا یې درې نه کا نو دا طالبان وو چې او یې به ځای لري په مونږ ګولاریان دي په مونږ ډیر ګراني د دې د شوخي او مستی یې رنگینیا اور ان کے شوخ یا ہم کو بہت پیاری لگتے ہیں دادا خدے دا دین طالبان دی من پہ خوش آئے گی باہر کیف مولانا شید احمد گندوگی سے سبق خائی طالبان امن لے کے چی کتاب بچ دو دوارا نا جسے کہ امن لے کرے رشید احمد گندوگی سے ایسے چہرے پا آگا دا طالبان سب لو لالا او سادار اکور پا او سب لے پر گراوا چھو بیدا سب لے لم لے گی باران لم لے گی دا ٹور شاگردان و طالبان و سب لے پر سادار کی واچھو سادر مونږ په وګړي کې کوټه کلا چې لا او سپلې سادر یې ټول کرا شي بچي سپلې او هو تعالی مان په جوړ شي چې نه او حضرت دا سوجو تا د مونږ سپلې راو چې تکړه سپلې خو بشاګر د سات سره ګرځي عبد الله بن مسعود په حضور پاک سره ګرځول صاحب نه لري دا تاسو خوږه تا د مونږ سپلې او بیا په هغه مبارک سادر کې چې مونږ سیرو پوری نشو ام کولاو دا له صدر مون قدر کوم نه غیږه مون سپلې دی واچولې او بیا دې په دې خپل او بیا دې پاسا سید دا خو دې مون ګلان کار کو
دا له سوق طالبانو جوړه دې دمونه سره کیو شو شیخ نما خیرای سره خلاص پته ورو دا سوچ او مولانا شید احمد ګموہی دې سوق دا علم غرد دې دا فقه غرد دې دا حدیث دا یاد دې او پر ټول انبیاء کې نه په پد په لطا باندې مشو کومره به سړی سره کوټه سړی نه دې او دا سوي وینا نه وچی تاسو سره پلی د ماده ساده نه یو دې مدې تاسو سره پلی د ماده ساده نه ډیره قیمتي دي دا ساده نه مکو غلي او تاسو د سپلو په وی خونو د فرشتو د وزر دونه پرته ماشاءالله ذکر رسول الله مبارک فرمای ان الملائکه لا تدعو اجنحتها رضا لطالب العلم چې فرشته د طالب دې خو ته وزر وړي بالکل ملالی قاری ندی حدیث تان دیلی گلی جو ملاسی پا پوشلو مدرسو طالبان و توی سیب دادا پوشلوالی دی دکاری ندی آقا و توی قاگی نکو خوچی طالبان و تن کو وی دا حدیث چی مکلوی نو دی کرال چی طالب تا فرشتی و ذری کوری با دنیا نشی و ملمارا شی دیو تا ریڈ کارپیٹ بچاوی که نم بچاوی سور کارپیٹ دا غفت بی خود خبرو کی گی نر آقای وی زتی ما وی چې اوس په مون د فرشتو د وزر ماتي وی چې دا مې ورته په خوښه شوی مکمل قد د حدیث شرح د مشکات او مولا علی قاری ډیر وی سره دی دا واهر دی او شیخ عبد الحق د دهلوی رحمت الله علیه شیخ عبد الله معاذ چې کوم د شارح مشکات ته وی سره دی محشی د مشکات دا واهر دی نو دا طالبان بولانیان دا سمره خوند کوي سمره مزیدار چې نن تاسو چې خدای تاسو ته په کوم محبت په نظر کتلی دي ها تاسو ته خدای د مینې په نظر کتلی دي